چې د دې ځګي خلک هیڅ څه ته تیار نه دي، هیڅ څه ته د وړاندې پاړه هم نه ورکوي، شګه او کاڼ هم نه ورکوي. نو دا د خلک د ذهن نو کاږي چې ګنې دا فیصله په پلانکي کلي کې شوې ده، په پلانکي کلي کې شوې ده، په یو کلي کې هم نه شوې. د خلک بیا دا واوره دا ایسي نه دی، دا ایسي دا زید مالیشي صاحبه موږ پر دې ځمکې نه دي دې ته وګوره دا ثبوتونه راته ښیمه که نیولي دي خلکو نیولي دي پر دې ځمکې. یقینا خبره کوم چې د روډ تمه دې قطعي کا، د ډیرۍ د ځمکې تمه قطعي کا. په ډیرۍ کې د ډیرۍ د امتیاز ځمکه دغه پورې ته نشي اخیستی چې په ډیرۍ کې یوه زنانه ژوندی وي. نو زه ډي سي صاحب ته وایم چې ته دا اے سي صاحب وایي چې بدلي شوې ده، خو که نه وي شوې نو د اے سي نه دا خلک خلاص کا، دی دا قومونه جنګوي. د کوز دیر تیمرګر سره خوا کې شاټۍ درې 15 کلو مشرانو ویلي دي چې د شاټۍ درې ټوله ځمکه، ونې، بوټي، واښه او لارې د دې دي. که مخالف فریق دعوه لري نو دوی هر قسمه مزاحمت ته تیار دي. مشرانو د ډي پی او کوز دیر د کردار ستاینه او اسسټنټ کمشنر تیمرګر په کردار ټکونو کولو سره بدلۍ غوښتنه هم کړې ده. په دې سلسله کې بره جبهګۍ کې د چیرمین محمد ایوب جان په مشرۍ کې د یوې درنې جرګې تابع شوی وه چې پکې د جبهګۍ ډیرۍ، شاټۍ، مټه، کولب درې سره تعلق لرونکو مشرانو کشرانو په ګڼ شمېر کې شرکت کړی و. جرګې ته د وینا په وخت عمرزاده حاجي حکیم خان، فرمان الحق، اکرام الله، حاجي ګلزرین، نواز خان او نورو وینا وه چې د شاټۍ درې په ځمکو دوی د 9مې پیړۍ نه آباد سوونو کاله وړاندې په دې ځمکو کې خرڅېدل اخیستل شوي چې د غاړې ملکانانو پکې د ګواه په حیث دستخطونه کړي دي. نو څنګه دوی مالکان شو؟ د غاړې ملکانو په شان دوی هم د نواب بیګار کړی دی. دوی وویل چې د کال 1902 فیصله کې هم ټولې ځمکې د دوی ملکیت ګرځېدلی دی. وینا کوونکو وویل چې 13 ورځ اسسټنټ کمشنر تیمرګر د مخالف فریق په ایما د دوی په آباد ځمکه کې سړک ویستو دپاره اسکویټر راوستو چې حالات خراب شو. دوی وویل چې اسسټنټ کمشنر تیمرګر د پښتنو د جرګې په چل نه پوهېږي. که چېرې اسسټنټ کمشنر تیمرګر سرکاري ځمکې د سړک ویستو نو د دوی په مخالفت د غاړې ملکان ولې احتجاج کوي؟ اسسټنټ کمشنر تیمرګر 2 قامونه جنګول غواړي. د مشرانو وینا وه چې دوی همیشه د صبر نه کار اخیستی دی. مخالف فریق همیشه په دوی چړایي کړې ده. که چېرې خبره قومیت ته لاړه یا بیا چړایي وکړه نو ټول عثمان خیل به پاسي، خیر به نه. وینا کوونکو د مخالف فریق لخوا کوز دیر پولیس مشر او اهلکارو سره عدالتي سټې معزز جج صاحبې سوشل میډیا کردار کشی او مخالف فریق یو کس ته تیمرګر بار ته وینا اجازت ورکولو د بار صدر د کردار غندنه کړې ده. د عمرزاده وینا وه د دې فیصلې د 72 د فیصله هر کوډ مینټین ساتلې ده او د هغې په لاولني نوټس کې دي چې د دې کوم خلکو چې دعوه کړې وه لکه زموږ د مخالف قوم چې دی نو دوی په د خپلې دعوې په ثبوت کې هېڅ پیش نه کوو. بیا یې زموږ په باره کې لیکلي چې دوی د خپل حق کې بلا ثبوتونه پیش کړل، تحریري موجود هم دي. بیا یې لیکلي دي چې دوی د نواب بیګار د مالک په حیثیت، بیا یې لیکلي دي چې دوی د حکومت سره لین دین کړی دی د مالک په حیثیت باندې. بیا یې لیکلي چې د شاټۍ د خلک د دې ځمکې فول اونر دی. اخري یوه فقره چې دوی په حق کې کومه ده هغه دا ده چې انکلچریبل ویسټ لینډ چې دی دا د دوی په حق کې فیصله شوې. موږ چې کوټونو ته تللي موږ د دقې دپاره تللو چې دا انکلچریبل ویسټ لینډ هم موږ نه ورکوو. د دغې فیصله برقرار ساتلی شوې ده. نورې دا ورته نه دي ویلي چې ستاسو ټوله ځمکه شوه او دا دلته کې دوی چې کوم ډیمارکیشن کړی دی نو دا یې داسې کړی دوی انکلچریبل ویسټ لینډ په دې باندې کلټیویبل ځمکه ناب کړې ده، کلټیویټډ انکلټیویټډ لکه زیرکاش او زیرکاش نه. نو زیرکاش ځمکه او د دغې په ډیفینیشن کې د سر نه راځي نه. د ځمکو 6 قسمه دي، 6 قسمه. نو پاکې دا یو قسم یې ګټلی دی. موږ په دغې باندې تللي یو. که دغه زموږ سپریم کورټ خارج کړی هم دی دا کیس او بل کورټ هم خارج کړی نو خو دغه ځمکه دې ته والي که نه. نو موږ دا سټانس دی. بیا دا اوسنی چې کوم دی نو دا خو په پوخ روډ په پوخ پټي کې فصل ولاړ فصل کې اے سی صاحب پنجرې لا چې هغه په 7 کیلومتر کې لرې دی دی ورته دې ځای نه روډ شروع کوي. الان کې دا خو شړو کې بلا روډونه زموږ بره تللي دي. دا د هډ درمي وه او دا یې د دې خلکو سره باقاعده په پلانینګ دا کار کاوه.
نو د دغه اجازت به خلک په څه صورت کې به دا منی کوي دا باندې د دې ایجاد بنور کوم په وخت کې ویلو د ډېری خلک تاسو اوریدو د نورو کلو خلک موجودو چې د دې ځګي خلک هیڅ سیس ته تیار نه دي هیڅ سیس ته د وړاس کې پاړم نه ور کوي شګو کاړم نه ور کوي نو دا د خلک د ذهن نو کاږي چې کني دا فیصله په پلان کې کړي شوی په پلان کې کړي شوی دا په یو کلی کې نه شوی د خلکو مرزي پکې شامل نه ده نو حکومت خو زورور دی چې هغه کوم څنګه فیصله کوي یا وکي خو موږ خپل د پاره کوي د کوزدر شاټۍ درې عثمان خیل او غاړه ملکانو ترمنځ ځمکو مسله د کلونو راسې حل طلب جرګې شوي خو پته نه لګي چې ورانې چېرته دی. محمد اسرار، خیبر نیوز، چکدره، جبګۍ، کوزدر.